قوم ته پاره و دې ښکاله جیل تیر کړ ما زه ډیر احترام لرم نو ما دا خوښه چې بچا خپل نوم د یونیورسيټي جوړ دا آباد دا الله دې کامیاب کړي او ما دا کوم روټ چې وخت راغلی دا سړی ټوټ ټوټ دا ما دې یونیورسيټي پرې دا ور بچا خپل نوم ته وي چې ما کدي نه چا پیرا نو بیا مې ذکر مو ته ما کا کومه دې جوړه مې سپندیار خان سره شی ډیر دې صحیح نو ما دا دوبای ورته پرې دا ملیشیا دی راډیو ملیشیا دا دا روټ دې جوړ کړي دا بچا خپل نوم یونیورسيټي ما سره راځي د لوی سړي په نامه یونیورسيټي دا کډي دي کډي دي کډي دي کډي نو اوس موږ څو پوری په خپل ځان باندې بدل کړی الله تعالی بدلون لګي بدلون په موږ نه راځي بدلون په روزه نه راځي دا په حج او عمره نه راځي حافظ شیر علی وایي چې په طواف کعبه رفتا په حرم رحم نه دا کې بیرون درجه کړی کې درونه خانه پای هغه وی لاړ او بیت الله د دنن نه نو تو کوشش وکړو نو بیت الله راته چې کړی چې تا کلی کې سره خیر کړی چې ما کې بل راړی نه شي بتواف کعبه رفتا به حرم رحم نه داد کې بیرونه درچ کړ دي بس امي جو سجده کردم سي زمينه دا برحمت وي په ځمکه مې ستاندې ولګو سجده مې کوله نو دې ځمکه راته چې کړی کې مرا پلي د کړ دي تو سي سجده یې نه آي چې دې یا کرے په سجده مې سم پلي د کړو سر نه چت کار نازیزانو سو پورې چې د مونږه کردار انسان شوی دی زمو مګ به اسلام یو ډېر پاک شي اسلام یو ډېر تاسو چې د دې کې یا د وا پایله شي په لید لوخې کې نه شي کې پاک له دور سره او که دا پاک پاید په پلی لوخې واچو نو خبره ستې باندې ها چې موږ دیا په لوګې دراو واستا هغه کې دې پایله شي لومبې ته هغه لوخې سو واره هغه د پاره شوړه کې ګرمې وو په کې بیا تب ته نشي چې دې وڅي او بیا د هغه نه بعد په کې لشر شروع کې چې دا ډیر پاک شه دي چې دا روح یې ډیر اسلام ډیر پاک شه دي دا وړي د انسانیت روح دی نو چې سو پور ستا روح انسان شه ودی دا پاک اسلام ته بدنامې یو دا پلی دی ما وې نن مر کړو ته او جمعه کې به وې ما مو مولا کېګا انسان شه ما تبلیغ کېګا انسان شه ما عالم کېګا انسان او بس مسلمان شه د ټول نړۍ کمال دار چې مسلمان شي زه که زه ملایم زما کردار ته وسړې کوي هغه غریب عام سړی د اسلام نه خبر دی خو یې نه اسلام دی اته مستر عمر ګره د دې افغانستان د دې ار پی او ریټایر کرنل دی نه هغه ځان سره ماشوم ډور راوست نو په غیب ور سره نو چې په باندې نه باندې ما ته وی تا خو بیان کو پوډیو باندې وی نو بیان د کو ما پټکي واره نو وی هغه ډور ته وی چې بچي زبانن تا بوزند الله کوړ ته چته دا الله خدای پاک کوړ ته نو چې دن تر دن نشو او وی څنګه ته ولې نه ماته بابا ای دا الله پاک دی اوس موږ خو الله پاک چې ګورو نو موږ وې دا مولا الله پاک دی ادا تبلیغی الله پاک دی صحیح نو چې دا الله پاک فرادي شي او دې تر ودل شي خلق پچای دی ماته جس نو زو محمد خان سے بل کمنٹ شي ډیر خو سی وی جی اره خان ها مفتیار ولا ته مفتیار خلق سره کوم ملک ا تبلیغان خلق سره کوم ملک بل مزاربه سکیم دی جس نو زو محمد خان غریب هغه به چې دا خلق اعتماد ته چاو کی یی دوی خو اعتماد کوي په مولا باندې په مفتی باندې په تبلیغی باندې هغه ور سره دا فراډ وي ای ور سره دا ظلم کو خیانت یو کو سره ما هو مې دوی دا علمی میدان هو یو سرکار شاته ور ټیلک صحیح تر خان اوس دا تبلیغی میدان هم یو سرکار شاته ور ټیلک نو چې دا سه خلق الله تعالی فرمای الا یظن اولئک انهم مبعوثون لیوم عظیم یوم یقوم الناس لرب العالمین عبد الله بن عمر رضی اللہ تعالی دا قران دا ایت را تلاوت کر دریز را پریوت دریز را فینٹیٹ شو بے ہوش شو سنس ختم شو چې الله تعالی فرمای چې د خلکو دا یقین نشتا چې دای په یو نوې ژوند باندې ورته ورکول شي په هغه لو یو ورځ د خدای کوټ کې د خدای په عدالت کې ولاړ او د خدای عظمت چې چا په ذهن کې دا عبد الله بن عمر حسین کې چا خدا سي کوټ دی نه په کېټر نشته نه په کېټر نیجر نشته انا په پی پی سي افتا تارق وو ملتني صحیح چې دې ته اپروچ کوم چې تر وګړي راشي حال کو ذرا هو نارک کې صحیح نو سب ته هونه پی پی شتا نه په کې اٹر نشتا نه اٹر دي جبر شتا نه په کې اپروچ شتا مې مې نه ام پی اے شتا مې مې نستر سي پر استر شتا نه په کې سچته چا باندې به اپروچ کی الله فرمای انا يظن اولئك انهم مبعوثون يوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين ابن عمر د دې خبره په عصمت باندې کویو درې ځله پرې وته قران په دغه سورته مکمل نه کړی عزیزانو زمون په ځین کې د خدای عظمت راځي او سو پورې چې د خدای عظمت ځین ته راغلي تر هغه پورې مونږ انسان کې دی نشو الله تعالی دې وکي چې زمون په دې قلب او دماغ کې د خدای لوی والي او عظمت راشي الحمدلله رب العالمین والصلاه والسلام على رسول الله
علي. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا.